السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کوم یو استاد سبرو جوړ خوشاله ماته ویلګی کی وصال او زتا استاد پخپل چینل آی ٹی زون وصال خان کی هر کله وایم. پریویس ٹیوٹوریل کې موږ ڈسکس کړو پیچ سیٹ اپ او ٹیمز هم ڈسکس کړو. په پیچ سیٹ اپ کې موږ مارجن ویلیو اورینٹیشن سائز شو او کالم ٹھیک تا. نن به موږ دې ٹیوٹوریل کې ڈسکس کوو بریک موږ د سره پاره بریکس کمانډ کې کوم دي دنه بیا مختلف کمانډز پراته دي صحیح را. لومبی کمانډ موږ سره راځي پیجز. نو فار ایگزامپل دی پیج کې ما لیکلو کړلو دې کې مس رائټینګ وکړو. اوس تاسو وګورئ زما دویم پیج پکار دی. زه به دویم پیج څنګه راخلم نو کنټرول انټر چې تاسو سره کلی کیبورډ پرس کې کنټرول انټر ٹھیک شو کمبائن تاسو دا یوز کې کنټرول انټر نو دا د پیج شارټ کټ دی د نوې پیج شارټ کټ دی صحیح ده. کمانډ دلته پروته تاسو بریک تراشه تاسو نوې پیج پکار دی یو بل پیج ته تاسو مطلب اور دل غواړي دلته تاسو راشه سو اخلي پیج واخلي کله زه په پیج باندې کلک کما مته ګورم علي یو نوې پیج راک صحیح ده. تاسو یاره کیبورډ کنټرول انټر یوز کولی شي یا تاسو دلته کمانډ بریک ترات لیشي او بریک کې تاسو پیج اغستی شي صحیح ده. اچھا وہ پسی کمانڈ راضی کالم نو کالم سے کر گئی دا کالم پر مدد سرا منگ ایزیلی یو کالم نہ بل کالم توڑی شو ٹھیک تا. تا اس تمام فری ویسٹ رول کی دا کالم بارہ کی خبر کوڑا جی کالم سنگا کر گئی دا یو تا سو سرا دو کالمی دی نو یو کالم نہ بل کالم تا اوڑم سنگا دل تا سو رات لی شے کالم دا کی بورڈ شارٹ کٹ چکم دی کنٹرول شفٹ انٹر دے صحیح دا. اچھا لان دی بیرازی ٹکس ریپنگ نو ٹکس ریپنگ سمپل دا انٹر کر گئی سی شنگا جی دل تا پار ایگزامپل دلته ما لیکل وکړلو تاسو وګورئ زه لیکل کوم او زه بل لائن ته زما نو زه به انټر د کیبورډ پرس کوم انټر بٹن پرس کوم مال بل لائن راکی صحیح ده. اچھا زما دې زه نه په کار زما زر اعظم دا انټر په خپل یو شارټ کټ دی صحیح ده. فار ایگزامپل دلته ما لیکل وکړلو زه اوس دویم لائن ته زما انټر په پرس کوم کنه نو زبر اعظم ستا بریکس تو دی کی می کمانډ موږ سره راځي تر نمبر کمانډ راځي سوري موږ سره ټکس ریپینګ ٹھیک ده. ټکس ریپینګ باندې زه کله کلک کوم تو سو ګورم تاسو خیال لی اوس سی کم دی یو نیوی لائن اوس دی کار سے دی دا دون اور کوٹی کمانڈ پارا او مطلب شارٹ کٹ ہو یا او ٹیکس او دی کی ڈیفرنس تا دی نیو لائن دی کی ڈیفرنس داری. فار ایگزامپل تا سدل ترا شی دی نما دا ہوم نما نمبر اپلائی کر اس دا نمبر کنٹینیو. فار ایگزامپل جما میس کوسچن کی یا مطلب نا سو پیپر میں پوری دی ائی کی مطلب فار ایگزامپل ما لکھ لو کل صحیح دا ایک لکھل میں اوکل لو چکل ز انٹر پریس کوم نو مال گورا دا کنٹینیو نمبر ایدا سے بلیکل برا جی 2 3 4 5 6 7 8 0 پاس ٹھیک تا. نا زما چ کم دی زو ما فار ایگزامپل مال تا ون ٹائپ کو اس دی ون پیسن کی دن نبیا پارٹس دی. فار ایگزامپل دل تا مولی کو ہارڈ ویئر مولی کو فار ایگزامپل ہارڈ ویئر یا مولی کو کمپیوٹر صحیح دا کمپیوٹر میولی کا اس زوے ما کو زو انٹر پریس کا مرول تمالا ٹو را کئی زما ٹو نا دا پکار زیم چیز انٹر پریس کم خو مالا ٹو دن را کئی پا دی ون کوئسٹن کے سب پارٹس تھی مختلف پارٹس تھی وکی اپ کا ڈسکس کم نو کو زو انٹر دیزا نا پریس کم مالا ٹو را کئی ٹھیک تا. نو زو بس سنگ دیزا کی چی کم دی زما ون نا دا پکار زیم چی انٹر پریس کم زما سوری ٹو نا دا پکار خو زما یو بل لائن پکار دی ٹھیک تا. نو تاسو بیا رات لے شیک ویج لے اور تو دی کے بریکس کی تاسو ٹیکس ریپنگ اگشتی شی صحیح دا ٹیکس ریپنگ بانی چی کلے زی کلک کم ہا لیل تزو ایزیلی یہ کم دی بیا پار ایگزامپل لیکل کولشم صحیح دا. اس پا دی کمپیوٹر کی دن نسری نما مثال کے طور پر ورڈ ہارڈ ویئر میو لکھو سپیس سافٹ ویئر فار ایگزامپل سافٹ ویئر میو لکھل ٹھیک تھا. دا دین اب پس سکل از انٹر پریس کرم ہوتا ہوگا اس پر مالے ٹو را گئی سیدھا دی طریقے سے تھا اس ٹیکس ریپنگ نا مدد اگر ایسا سو کنٹینیو نمبر ہی نہیں پکار یا مس کے پکے سا مطلب پارٹس را گلی دی تھا سو ایزیلی چکم دیا گا تھا سو یوز کولش ہے سیدھا. اچھا دین اب پس منگ سر کمانڈ بل لازی پا پیج لیوڈ کے بل کمانڈ منگ سر رازی سیکشن بریکس دی اور سیکشن بریکس کلومبے کمانڈ منگ سر نیکسٹ پیج دی دا نیکسٹ پیج پر مدد سر تاسو سیکشن ہوم بریک کولش ہے اور پیج ہوم بریک کولش ہے دا دی کار دا تاسو تما پا ہیڈر اور پوٹر کی کڑو پا انزرٹ کی دل تا منگ ہیڈر اور پوٹر کڑو پا آئے کہ مادا کمانڈ یوز کڑو صحیح دا تاسو اب یا اگلے سنس کا تیش ہے صحیح دا. اچھا لان دی بیا رازی کنٹینیوز نو کنٹینیوز پر مدد سر منگ لے صرف سیکشن بریک ہے انشاءاللہ دی کار ماخی در روان دی در تکوم صحیح دا. اچھا دین اپس منگ سر رازی ایون پیج اور آرٹ پیج ٹھیک شو دل تا سو گرے ایون اور آرٹ ستا ہوئی نو کو تاسو خیال وکړئ دلته موږ سره ایون اور آرڈ ایون اور آرڈ موږ څه ته وایو نو ایون هغه پیجونه دي
چې کم 2, 4, 6, 8 کم چې په 2 باندې ډیوایډ کیږي پورا پورا او بقایا ته سن راځي هغه ته موږ ایون پیجز وایو. د کم نه چې بقایا سره راځي مطلب په 2 باندې ډیوایډ کی او دا هغه نه بقایا سره راځي هغه موږ 8 پیج ونیو. ٹھیک تا؟ نو ایون موږ سره 2 4 6 تھی اور 8 موږ سره 1 3 5 7 صحیح ده. او سدی کار سدی فار ایگزامپل ما سره دی وخت چې کم دی یو پیج دی یو پیج دی تاسو لاندې دلته دی سټیټس بار کې وګورئ ما سره یو پیج شو کی زما بل هم یو پیج پکار دی. اوس کم پیج پکار دی تاسو؟ ایون پکار دی آرٹ پکار دی. تاسو ایزیلی ایون اغشتی شئ یا آرٹ اغشتی شئ. فار ایگزامپل ما آرٹ واغشتو نو ما سره پیجز دو دی خو لاندې ما ته سټیټس بار کې کم دی درې پیج اخی. تاسو وګورئ ما ته درې پیج اخی. ٹھیک تا؟ ځکه درې پیج اخی چې ما سره ډومبی پیج ون دی نو بل ما ٹو سکپ کړی دی ما آرٹ پیج راغشتی دی. ٹھیک تا؟ نو تاسو کو ایون پکاری تاسو ایون اغشتی شئ که آرٹ پکاری آرٹ اغشتی شئ. صحیح ده؟ اچھا دا ہو دا بریک خبر آوا لدین بس منگ سر کمانڈ رزی لائن نمبر اور لائن نمبر کی لومبی رزی کنٹینیوز. صحیح اس دا کنٹینیو کار سدے کل پر کنٹینیوز بانے سے کلک کم دے والے کنٹینیوز نمبر را گئی. صحیح دا کنٹینیوز نمبر را گئی سب بس انٹر واما کنٹینیو نمبر براوانی. صحیح دا تاسو خیال لے کنٹینیو نمبر بل پیچ تبا کی اوڑے دم لدی دا کار دے کلیر دا. اس دا نمبر سو تاسو دی زنم اپلائی کولی شئی دا ہوم نا پا دی پیرگراف گروپ کے ہوم نمبر انشتا. صحیح دا او تاسو دا پیج لے اوٹ کے ہوم دل تا کنٹینیوز نمبر شتا. او دیکھ ڈیپرنس رے ڈیپرنس پا کی داری کو پرس کا دی زنم زن نمبر اپلائی کما او ز لکل کم او انٹر پرس کم خمال با 2, 3, 4, 5, 6 را کئی حکوما دل تا پرس کا دل تا میں یو انٹر وو بیا میں انٹر پرس کلے کی بوڑا تاسو گو رہا نمبر ختمی ہے. صحیح دا خود دل تا پا پیج لیوڑ کی چی کم نمبر را گلے دی کنٹینیوز نو دیا بتا سو کو لکل کوئے و کن لکے دا بتا سو انٹر پرس کوئے دا برا ہوا نوی. صحیح دا ہون دی دا کار دے لان دے بیا رازی ریسٹارٹ ایچ پیج. نو ریسٹارٹ ایچ پیج کار سدے دا دی پا ذریعہ منگ ایزی لیشے کم دے ہر پیج دا ون نسٹارٹ کوری شو تاسو گو رہا دا ماسر دا پست پیج چی کم دے ماسر دو پیج ہونی دی پست پیج ماسر پا 25 فانے سشویرے باز بس شویرے. ٹھیک تا بیا اگین پس کنٹینیو نمبر را روان دی بیا بل پیج تر اوڑے دی نو 26 27 نا زویم پا ہر پیج دی را ون نسٹارٹ کی ہر پیج دی دا ون نسٹارٹ کی گورا زبی انٹر انٹر پرس کوم سنگا بل پیج تر اوڑے ام کنٹینیو وی. ٹھیک تا زویم چا ہر پیج دی دا ون نسٹارٹ شی نل تا ریسٹارٹ ایچ پیج تاسو واخ لے و بہرحال تاسو لنبی کنٹرول ایس را سلیکشن واخ لے یا دل تا ری ہوم کی تاسو یو کمانڈ ویلو سلیکٹ آل. ٹھیک شو کنٹرول ای شارٹ کٹی دا کی بورڈا کنٹرول آل سوری کنٹرول اے یا تاسو دغه شارټ کټ پرس کول شي ما دلته ټول سلیکټ کړ دینه پس تاسو راشي او سوتے ریسٹارټ ایچ پیج وته ګورا نو هر پیج به د 1 نه سٹارټ کیل د 25 فانه بشه ویری واپس کوم دی روان سٹارټ شي. ٹھیک تا واپس راځي ریسٹارټ ایچ سیکشن. ریسٹارټ ایچ سیکشن کار سه دی فار ایگزامپل ما سره پر یو پیج کرا سره سیکشن جوړی شي ویری فار ایگزامپل ما دلته لیک سیکشن سیکشن اے درا سرا. صحیح دا پای کرا سرا داتا دات دی دل تما سرا بیا سیکشن بی شروع شے ویرا پای کرا سرا دا کسان دی پار ایگزامپل سیکشن سی را سرا شروع شے ویرا پای کرا سرا دا کسان دی. اس تاسو خیالو کہ ما سرا سیکشن اے سیکشن بی سیکشن شی زویم چی ہر یو سیکشن دی دا ون نسٹار شی فار ایگزامپل دلتا ما سرا سیکشن اے ختم شی ویرا نو بزن پی دیدے کہ سیکشن بیارا ون نسٹاپ شی نو کس دلتا ریسٹارٹ ایچ سیکشن واخلم دا کار نکی لنبی بتا سو سیکشن اے بریک کوئے دلتا گورا سا سیکشن ام ون دے او پیج ام ون دے نو تا سو لنبی رازی بریک تا دے کہ کنٹینیو شتا کنٹینیو سرا بتا سو کوئے سیکشن اے بریک کوئے نو تا سو دی بی سرا ادرے گے نو تا قزے کہ تا سو واخلے سوری دلتا بریک تلار چھے او کنٹینیو واخلے سیکشن ستا سو ٹو شو خیال ہم دے پیجو مگا ون دے سیکشن پاکی ٹو لے او دی سی سیکشن سرا ادرے گے لام دے تا سو واخلے کنٹینیو. اس دن اپس تاسو گورے سیکشن دری دی ماسر اف سٹیٹس بار تاسو لگلان دیو گورے ایلتا سیکشن سی سیکشن سی سرم بریک شے ویری بی سرم بریک تیو زادری دری سیکشن دی. ٹھیک شو بیک ماسر پیج ون دے خو سیکشن دری دری دی دن اپس تاسو سیکشن واخ لے دلتا ہوتے ریسٹارٹ ایچ پیج ریسٹارٹ ایچ سیکشن ہوتا گورا نو ہر یو سیکشن دا ون نسٹارٹ شے ویری اے سیکشن دی دلتا بس شے ویری بیا بی سیکشن دی خود دلتا مسئلہ بل رالا تاسو گورے دے سیکشن خودا خو مطلب دا الک نوم نہ دے. ٹھیک تا دا سیکشن نمبر نمبر زخ سنگ ختمو لاند کمانڈ راغلی سر پریس پار کرن پیراگراف متا سو دی سلیکشن واخلے لاند واخلے سر پریس پار کرن پیراگراف ندیم سلیکشن واخلے سر پریس پار کرن پیراگراف ندیم سلیکشن واخلے سر پریس پار کرن پیراگراف نو تاسو ایزیلی چکم دے سکو دی شی دی نمبر ختم ہو شی. صحیح دا. اچھا دینا پس منگ سر رازی بیا پا دے کے ہائپینیشن نو ہائپینیشن منگ دا سر پار استعمال ہو پار اگزامپل ہائپینیشن بعض ٹائم دا منگ چکم دے او لفظ برابر نیشی اک کنٹینیو نو منگ تا یو ڈیش را کر گیا او منگ پاکی سکو منگ ترا پتلی چیزا لفظ لا کنٹینیو دے. صحیح دا. پار اگزامپل جلتا مالی کلو کلو
اوس هایبرنیشن سے بل دی کی نشتا ادی دا فار ایگزامپل تما گٹومیٹک کو سائز کلز زیاد کم کنا دی لکھلو جاتا سو گورل تا هایبرنیشن سے بل پک دی اڑ ہوں ترال ندی دا مطلب دا چ داسی دی دا کمپلیٹ نری ٹھیک تا بہرحال نہ پر ابدون کاپی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے بیا ملاویگو اگے دا پر پر ول ویجاد کے والسلام.